باب ما یکره من الشروط فی المزارعات دی باب کې ښایي څه په کرندې کې شرطونه لګول مکروه دي. څنګه شرطونه لګول؟ یو سړی یا دا په ټایم دیر کو دي کې که د دوه پرزي دلې سي د دلې و د دوه پرزي دي کې شوش یا بیموي انور پرزونه کې چې کېږي بیا سره کې ګورو خپل منځ کې نیمو یا وې څه کو یو څه کو دا شی ته شرط لګول مکروه دي کې دا شانده غدو پرځای کې صرف فاصل وشي نورو کې سره ونه شي دا ته څه کوي یا کې د شاندې کې سره ونه شي بیا به خلا وته پوتې وي یا هم دا شی ته ویلو چې یارې د خپله څه کومې ونې که نه دې سیټ کې د دې بارې کې دې کې کومه میوه کېږي بیا موی دي نه علاوه نور شیان مو ویلې وي ته څه چل د اخر تو زیاتې روپۍ ورکړي بیا خبره جوړېږي خصوصیت در کې څه د خصوصیت نشته دي خبرې ځکه د شی د شیان به نه لګي ما نه دي. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة عن يحيى سمع حنزلة الزرقي د تويلو خاكنا زرقي يلو زرقي حنزلة الزرقي زرقي خونه د ټاکه کنه زرقي ده عن رافع قال كنا اكثر على المدينة حقل پټی تل شي لاندې زرع نو سره لیکلي سم مدینه علاقې کې موټولو نه زیات پټیو بزماکه کروندې زوی مډیر وکنه حد نه یکری ارزه مو کې به وسړي دا عادتو خپل ازمکه به کرایي بنې چوته ور کوله ويقول به بتلس هذه القطعه لي دا خپل ټوکړای مو د دې کې شکیږي وهذه لك دا بيتوي خو کله کله خو بدشي یوسف پرو ما اخرجت ذه دي ټوکړې په فاصل پیدا کړل الله په اذن سره ولم تخرج ذه هغه بنا کو پیدا زه ټکه خمیاله اشاره د پر استعمالېږي کنه تل کتی کا د شته ټکنده سی بیا زهی ټکا او زه او کنه د اشاره د پر استعمال اخرجت ذه ولم تخرج ذه فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عنه دينا پیغمبر سمنه فرمایله باب اذا زرع بمال قوم بغیر اذنهم دی کایو سړای دا هغه شو کړل بمال قوم بل سل روپۍ ورکې استعمال کې بغیر اذن اجازهات یې نه ورخسته وکانه فی ذلك صلاح لهم خو دې د سترکی سره د مول لګولو سره کې هغه پیدا وا لکه یو سړی د زید را پوسیدل دی ارشد ول شکړل وی مول شونه روستو کنه هغه ول غنم فاصل وغیرہ انده شته روپۍ ورکې خرج کړل پټی کې وا کړل یغه پټای او دې ته یلی نو دسي دسي کو ورسته ته پاتول دي خډر خو کور کړي وته ویلو سي توله شام استعمال کړه کا خو خدي خپانه شي تو خاص غافل ایو مدسي کړي دي ندی به څه طریقه جوړيږي کغه اجازه ورکي به شي کیږي جائز ده کنه ده جائز سیده وبي قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا ابو ضمره قال حدثنا موسى بن عقبه عن نافع عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فرمای ما خبره د رشيده بينما ثلاثه نفر اندريكسون ويمشون روانو تللو چاکاری والو چې تبرونو خپل مقصد پر اخذهم المطر بارون رواني ولو بارون باندې شروع شولو یو ذکر غلی څه شپه روانه شپې دی واجب نغره چې د تنوتلی وا خبره شپه وکنه مغرب بارون اور باندې راوشم زیګری کې د سړی باندې نواخت شي فاوو الى غار نمشي دي ته زوني وسپرلو لوړلو پیجا باندې نغره کې فن حطت على فم غارهم دغه د شی دی پوسه خلی باندې را پریوتلو صخره نی وته بی غره کیره ورزی کنه سدل توپونه شدینه پاته ولې د وچ وچ ته به چتر غوځي خو توپون وکنه باران وزګه غدی وجنه مخوم ته ټیم باندې جدي وا زکه کون ور کیره لیل شل من الجبل دی غرنا خامخته څه خبره کوي پن طبقت عليهم اكون ور باندې مکمل ور باندې شو انطباق دي تل شي څخله په شي باندې ور باندې کی ماتل شي سکاله ولټا یو شی بیا یې مخلف نه باندېږي څنګه لا ينطبق عليه فمي مخلور باندې نه باندېږي انطباق اندي تل شي فقال بعضهم یو مرګري ویل لباس بلته ویل دسی بیا دسی نه ځنه پکې ځنه ته دور ډیر خانو خدري کا سونو خيو بلته ویل دا معنی ده انظر اعمالا لك عملونه ته سوچ وکای وګوري عمل خو کتل نشي خو معنا سوچ تو کې عملتموها کتسکړي صالحه خاملون لله تعالی فادعوا الله بها هغه په ذریعه الله نه وغوړي شوکه وسیله وکي وغيره لعله يفرجها عنكم خدای بدن راكون لريږي قال حدم يور كذا سلهم انه كان لي والدان شيخان كبيران ثم بس زړه پلارونه ولي الصبيه بچي مو صغار وړ الصبيه سوبي جمع مشوم تل شي كنت ارعى عليهم غود پر مو د غړي مړي سره ول شون فدا رحت عليهم بغيث کله رغلا نحلبت وشديم بلشلي فبدات بوالدي اول بمور پرته شکولو اسقيهم مغوتم ورسکلي قبل بنيه دي بچای نه مخکې نبی نه د نبی خو نه د ټکه بنيه ده وان استاخرت ذات يوم نور زر نور واخشولو ولم آتي تر نر ورسن ختم سيتو سما خوم شو وجدته منايمين غور خو بيولي شيو
ماښام نه مراد دې کې شپه ده ځکه ماښام نه چوب نه خو بیلېږي فحلبت کما كنت اخلب مخکې غونې موالي شالي سیده فقمت عند رؤوسهما سارت لون محسوس برېشي کې دا شی بډګونه زر ریخي زر خو بیلېږي صوت په صوت کنه فاکره ان اوقظهما روي خوال می خنه غنلو واکره انس قصبیته او مشمول د مخکې رسکل ما خنه غنلو بس دا په آداب باندې پوی نه اوسې شریعت اعلان کې مسله دا ده په داسې حالات کې اول ماغه ته ورسکا چوغ رويختي والصبيته د مشمون څکم يتزوا غونا عند قدمي مخ پوس رزوي کې به رتپراتو بس یلو روکا چې غیږیا مشم يتزوغون نه درټکه يتزا غونا ده حتى طلع الفجر سبيش ولا ربنا طلع الفجر مرستري رختل نه دي مراد سبي زنونه سو شي بیت خدای تی فین كنت تعلم خدای ته خاصم له خباساسي سړی خپل ځنه دي که خدای ته پوي خدای که ته پاته خاصه د خاص خپل ځنه سړی سني فعلته کدا کور مکړي ابتغاء وجه کتر زده پر فخرج لنا فرجتن مده پر دمر کړکای سروایرو کولو کی نرامن السما اسمن هو نو ګورو ففرج الله نالا پکونه کون لګلاري کړل پر او السماء پر والسماء اسمن وکتل د سیل شستړي اغه نه بعد شو وقال الاخر بل سلام ان كانت لي بنت عم ما چزاد بهن وا احببتها كشد ما يحب الرجال النساء او سره مده سیمینه لکه څنګه سړی خځو سره مینوي فطلبت منها نمونه مطالبه وکړي غلط ورفابت نه منله حتی اتیها ب 100 دینار اغه 100 روپۍ د نه رړ دینار اشرفینه کیږي دا کور فبغيت نو تومل ټول لار بر مزدوري کو کله شکوا حتى جمعتها روپۍ مجامع کوم مقدار فلم وقعت بين رجليها کله خپل مانس کی ور پریوته قالت غلس يا عبد الله اتق الله ولا تفتح الخاتم ما كل ودغتي بكارات ما ختم الا بحقه فقمت پوسدل فين كنت تعلم كتتپتی اني فعلته ابتغاء وجهك کدا کور متر زد پارا کړي ففرج لنا فرجا مد پارا یو نور مزید کړه ازود کی ففرجا یا ففرج یا ففرج ولو شو وقال الثالث دائما الله مني استاجرت اجيرا يمزدر من ولو بفرق ارز دیورجیو فرق مې ورکولو سورجیو فرق بدر کوم سره کور وکا فرق ششتل شي ځکه شپوړه سره تل زېږي درې وګتل شي فرق ستوته وزت شدر کوم یو فرق بدر کوم ورجوله ارز ورجو تل شي چاول کبه بریانی وی به تشنل شي ارز مفلفل به بریانی تل شي البریانی او تر به کېل شي انګلیش کې هوتا سي بریانی ال شي یمو خلک وته شنه ترخی ورجی ماټا کی ورجی فلما قضى عمله کله دې سړي عمل پراکړلو قال اعطني حقي ما تخبل حقرك فعرست عليه نو تخبل پیشکش وکړلو فرغب عنه دی راز کو دا څنګه توای فلما زل ازرعه فرغب عنه هغه یو راز وکړلو نه خستل ټیم کې لوړو کنه فلما زل ازرعه بيد بن دی بني مو پټی کړلو د ورجی وی کنه حتى جماعت منها بقرا ورعاتها وزي غړي غوم جمع کړلې مغورجي خرڅول ډیره غاټه درکې شپون کې ما تخصي غلامون پجاني ورجل فقال اتق الله لأن يرجع كواكنا خبل حق وقلت يذهب إلى ذلك البقر ورعاتها غوغواني وكسو شبنكيان وسدزان ثربيا فخذ وقال اتق الذي تشخدين يرجع مخي خماسرنا پیسې ودرولي کنه ولا تستهزئ او سر نور ټاکاري د شروع کړی ټاکار سره ما کوا فقلت ماتي ني لاستهزئ بكارتو کی ټاکارو مني موز د نه پیګر وختي نشولو فخذ والا سامان دي خلزا فقد واصل فين كنت تعلم يلك تتفتي اني فعلت ذلك صدا کور مجش د پاره کړي ابتغاء وجهك تو رضا د پاره ابتغاء من تلاش کول وجه من رضا ففرج ما بقي سوره بقایا زوی پوتې د دار تخلص کی ففرج الله قال ابو عبد الله امام بخاري سے فرمایلان دی سره لیکلی بخاري ابو عبد الله کنیت دا وقال ابن عقبه النافع فسعيت باب اوقاف اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم دی وب کې خیر دی پیغمبر څنګه صحابه او دی غول وقف شو نو هغه ته اوقاف نل شقاف دی وقف جمع ده وقف دی تیر شو شای بس وقف کې الله د پاره غنه خلق به پیدا اخلي ورز الخراج اندشه د ټیکس خراج لكم ازما کې دي جزي ولا مزارعتهم دی غول ومزارعتهم ومعاملتهم او دی د غزمکو کې مزارعت کرندي کول اندشه نور معاملې کول وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر پیغمبر اسم عمر سے تیلو تصدق باصله د کوم اصل زمکه ده د خو صدقه کا سمانه د صدا وقف کا کته وقف کول غوړي نه دا بو وقف شي تصدق وتیل شي تصدق صدقه وکه معنا وقف کا وقف په معنی ده صدا وقف کا لا يباع د خرسي کې نه یو شی وقف شولانه خرسي کې مدرسه ده وقف شولانه شي خرڅول
ولکن ينفق ثمره ها میوه خرڅول شي فتصدق به عمر صاحب ورباندې صدقه وکړله. وبه قال حدثنا صدقه قال اخبرنا عبد الرحمن عن مالك عن زيد بن اسلم عن ابيه قال قال عمر صاحب لولا آخر المسلمين ما فتحت قرية الا قسمت بين اهلها. کچیر داسې خبره نه وه که نه چې ته کې مو کله یا علاقه مو فتح کوله مو به د مسلمانانو منځ کې د هغو خلکو منځ کې تقسیموله که نه کما قسم النبي صلی الله علیه وسلم خیبر لکه څنګه پیغمبر علیه الصلاة والسلام خیبر علاقه تقسیم کړي داسې مو به تقسیموله. یا د ټکه فتحت یل شي مجهول د ما فتحت قرية لولا آخر المسلمین که آخر نور مسلمانان څه نه وه که نه لکه دا خو موجوده مسلمان د مفاد خواه کدي بسې کیدای شي 2 اولاد وي نور به همدا شی ته بچي وي خال به رسي همدا شی ته شدي لولا آخر المسلمین که د نور مجاهدین وغیره نه وه که نه یا همداسې نور کسان نه مو د ټول شیان تقسیمولو. خو زه د شیات هر شی نه تقسیموم کیدای شي آینده دپاره ضرورت پیښ شي که نه آینده دپاره مسلمانانو ته شفقت مو میلا ده چې دوره چې خو پرېږده ده که نه تو شیشه کاسې تقسیمایي یا شیشه کاسې چی کوي لګایي په کور باندې کور کې لږ داسې چا پرېږده ستو سبب پکارېږي همداسې د ټول ژوند ما تقسیمو وقف کې بلکې لږ پرېږده کیدای شي آینده دپاره ضرورت شي ځکه چې لولا آخر المسلمین که چیرې د نور مسلمانان نه وه که نه نو مو مجاهدینو منځ کې بین اهل هنت شه مرد د مجاهدین مرد د دو منځ کې مو تقسیموله. باب من احیا ارضا مواتا ورعا ذلك علي في ارض الخراب بالكوفه. خدا خبر اوس دا کې دی باب کې ارض مواد دي تل شي مړه ځمکه چې بالکل شانډه پانډه وګرځي ورکې کوڼې وي یو مخې ورکې ژغلې شي ورکې چېرې وځي ډاډامه ورکې راشنه شي ازغي سي رزغي ورکې څه شي وختیني شي که نه ځمکه داسې کلکه شي چې د ټکټر په اول ځل سره خوړله نه شي 3-4 بیا شی ورکوي سپوره ورکوي غاټه هغه نه بعد ژوندي کېږي بیا د ځمکه داسې د شي چې اخر یې بور یا ورډانګه چې سیده میدان دونه وګرځي که نه دي تیل شي مړه ځمکه مړه ځکه شوله چې دي کې چې پاسل ماسل نه کوي ژوندی نه ده که نه ژوندون خو د نورو کې پاسل و ناسیلی نه دي ته مړې ځمکې نه شي که داسې ځمکه چور اباده که دوی دي کېږي که نه کېږي دا ته مسله ښایي ارض المواد والا مسله چې د قدرې کې توصیلې ده چې کله یوه داسې ځمکه یې چې بیخي داسې پراته یې چې چوګونې څه پیدا نه حاصلوي یو سړی ورلګیا شاته یې ګیر چاپېره بور یې جوړ کړي یا یې علامې ولګولې بیا هغه نه بعد یې ځمکه شیشه کړله ښایي وکرله مثال ورپسته یې کړله ورکې سپورې مورې ووالې که نه د نه بعد به دا ځمکه دي حکومت نه به اجازات راخلي ده ورکې ښه خبرې لنجه بیا دي ته ورسته نه وي صحیح ده اجازات راوخلې مدوره ځمکه آباده کړې خو د هر ځای کې نه دا چې پردي خلکو پټۍ ته لګیا شي زو بچو بزون ته درمنده پرې خې چوک ورکې ترشل کې چوک ورکې غوا تړي دا معنا نه ده لري زین صحرا سی بیخي چوکې سره غام نه وي مغزه مراد ده نه. باب من احیار زن مواتن ورعا ذلك علی نلی صاحبان دا خبره کړي وسه مناغ ژوندې کړي وزمکه پرز الخراب خراب ازمکه بالکوفه کوفه کې. وقال عمر سبیل من احیا ارضا میتتن کوم یمیتتن ال شکم سړی نا آباد ازمکه آباد کی فهی له د ما غش ولا ويرند شریعت رغله عن عمرو بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال مختدا خبر بینی في غير حق مسلم دي مسلمنا الى وادي بلسړي په حق وليس لعرق ظالم فيه حق کيو سړی زمکه آباد کی بل سړی شد وچ پوچ د زمکه نیسی کنه یا دامن د زمکه بنی خګیر شپره ناخ کی توکړل نشانی ولګواله خور کی چی شکری نه باسوس بدی ته دي ته دوباره ونه حکومت زمکه رخصتل شي دي ته خمنه در کړی ته ناخ کی تووي آباد کا فاصله کې وکړه ملک ته پیدا د خلکو ته پیدا د تبونه چې خرڅای خپل بخوري ځکه چې وليس لعرق ظالم فيه حق کوم سړی ظالم ده دیغه د پر حق ورکی نشته سمانه شکری نه ورکی یامده شته به اجازه ته د زمکه شکی سلی دي تب هم شنه شیر کول اجازه ورکی نشیر کول او دي د شنه ملي نه دې سده ستړي د ورکی حق یې ځکه نه ملويږي. ويروى فيه عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم ده جابر سے روایت رغله د سزمه کی مبارکی وبي قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبد الله بن ابي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن نورة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعمر ارضا كم سړي زمکه آباد کا اعمار ابدول تلشي معمار چو تلشي معمار کوم من اعمر ارضا ليست لاحد دي چو سره وینا فهو حق بدوی حق دوله څخه آباد کی. قال عروه
عروه بن زبیر بن عوام سے فرمایي قضا به عمر فی خلافت عمر سے دی فیصله کړی و باب باندې سره متعلق باب د کله کله سبب وروړي امام بخاری سے کنه دینه با ټکی رو نه وړي دی معنی د مخ کی باب له خبر اندی کی اور کی دي خلق سک بدلون د ټکو کی ځکه د سی بلا مستقلا باب لګي بابن وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أري وهو في معرسه بذي الحليفة في بطن الوادي پیغمبر سم ته دا خبره وخیل شو د پیغمبر سم په کوم ځای کې وهو في معرسه پیغمبر سم په خپل معرس کې ولوند یو سره لیکلي بلفظ المفعول د مفعول ده کنه من التعريس تعريس ته تعريس شتل شي النزول الى في اخر الليل لوند لیکلي اخیر شپې کې سره کله ستړی شي مزل نه بیا یو ځکه پړو و چې سه لګ دام وکړو لګ بخو بکسترګي په پړکول کو دي دل شي معرس تعریس بذل حلیفه د ذل حلیفه ځای کې د سیکړیو په بطن الوادي کوم الګاډي ولا زیدن دي ځکه فقیل لتویل شو انک ببطحاء مبارکه ته د مبارک الګاډي کې مبارک ځای کې فقال موسی سیبین موسی بن عقبه موسی علیہ السلام نه د مرادونه وقد اناخ بنا سالم بالمناخ الذي كان عبد الله ينيخ به یس د سالم سیاست د سالم بن عبد الله انا خبن دی مودي زوی کې وسولیو بالمناخ الذي پاغه زوی کې كان عبد الله ينيخ به کوم ځکه عبد الله صاحب وسیدلو انا خايني حاصل کل شي وخ کې نور د کوم ځکه وخ سخه کې کانا سړی سفر نه روشي به ځکه وخ کې خودو مازه کې وسره بس ملي پړو شي زون ته کې گدای جوړ کی یا ټپو لګي یا کا چو کې اندسي بل شي جوړ کی نادي ته انا خايني خیال شي زدي ځکه موایو پیر کې پړاو چولو کوم ځکه عبد الله چولو یتحرى اصل کې د عبد الله سي مقصود سو دی اغه زوی مولمول غختلو اغه کې ټیم تیرول غختلو معرس رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم ځکه پیغمبر سم مخ کې پړاو چولو بیا مختصی وهو اسفل من المسجد الذي دا زوی صدا دی اغه مسجد نه لوند د ببطن الوادي د الګاډي مانس کې بینه وبین الطريق وسط من ذلك دی او د لارې مانس کې مانز کې واقع ده حدیث مطلب خیس د عبد الله سیدی کې وسیدلو ایوی پرې کې د سی چویلی وکانا صدا ځکه مخ کې یو زوی واغه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټیټ تیر شو د ځوانه وکانا ونه کې به ټیټ تیری کې سړی کنه سارونه لګیږي سورلې بني یو نبینا صحابي وکانا هغه ځکه ټیټ شو چونه تاسو کې ستدي ځکه ویل ټیټ شوی هغه ځکه پیغمبر سره ټیټ شو انده شته یو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وړو کو د اسمو ته کړه وکانا بول هغه ځکه عبد الله صاحب کوشش کړو چې زدي ځکه غشن ته سنن عادیان الشي انده شی ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تاریخ کړو شپه تیر ول اخیری ټیم تیرول عبد الله صاحب کوم ځکه پیغمبر سند ټیم تیر کړي زغون څخه ځکه تیر ځکه د محبوب دا کنه د محبوب ولا هر ادا هر فعل سړی ته خلګيږي صحیح ده کنه وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال اخبرنا شعيب بن اسحاق عن الاوزاعي قال حدثني يحيى عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر علیہ السلام فرمای الليله اتاني اتن الليله مفعول د خمخ کی روړل سیدا فعل فاعل د اتن ورکه فاعل د سیدا الليله اتاني اتن کله کله مفعول مخ کی روړ دینه خصوصیت خیال وی خا کنه زید موړ بوالو کله کله سی خل زید موړ ورکه وم ډبوالو زید مخ تور سټه کو روړل کی مقصد وی ربی کی الليله ننش بیاتانیات یرتلون کرول پرشتاونه مراد وی مې رب دی پروردگار طرف نو ورودونه چو دلندې چلی کلیات لندې هو جبريل علیه السلام هم قتلو جبريل علیه السلام نه طرف نغلو هو بالعقيق دا عقيق زوی کیو موت دول ان صلي في هذا الوادي المبارك دی مبارک الګاډي کی شوکا المنز وکا وقال وبلس عمره في حج دی پر کی عمره د حج سره ملوکا عمره في حج منا عمره د حج سره ملوکا اوس دیغه حدیث نه تاسو ته دا خبره معلومه شته ګوره جبريل اسلام خپل پیغمبر سنت چې دی مبارک الګاډي کې منځ وکدینه پاته ولګیدله صدا برکت شي سره خخيږي زنه خالد دی خبر نه کون کې هغه برکات سره دنیا کې شتونه هغه دی ولی بزرګ ولا کرامت او برکت نه منیری د پلان کې سړي برکت ته سي ډایرکټ د بنی ترس کې نه برکتونه خبر به نه کوي برکتونه شي د خبره غلطه برکت شو د وخه کنه د شکر تخیل شي قرآن په باره کې خپل رغلی کتاب مبارک انزلناه دا مبارک ته د خستو کتاب مبارک شته یا ته بیا مبارک نه ګرځي مبارک ګرځي کنه مبارک تالیه مبارک قارئه مبارک مدرسه دی مدرسه مبارک تسیدا مبارک سامعه مبارک قارئه مبارک مفسره ومحدثه صحیح
همداسې ته نور ډېرو شیانو کې دا خبرې ثابتې دي نو برکت شته ده. همداسې ته یو سړی د تسبیح ډېر کړلې بل ډایرکټ د سترګې رابراږي چې یارې دا خو ښه خبره نه ده ته داسې تسبیح خلکو له ګرځوي موتې دا برکت د پرمختګ برکتونه نشته دا خبره دي غلط برکت شته برکات څه نه به د خلکو چې شته د لیلی کارونه کولو او دا خو خیارونو یلی دي دا خبره د سره ولې کوي البرکت فی الحرکت سوره څه خوځېږي مغوره به شه حاصلایي که نه که په ځای پروت څه پیدا به وکړي خو چې سوره خپله سونه خوځوي روپۍ ډېرې ګټل شي سمنونه ګټل شي محنت کول شي رشتهداریونه جوړې ساتل شي نه حرکت میں برکت ہے اردو کی دی ترجمه دسی شي ده حرکت میں برکت ہے عربی کې شي البرکت فی الحرکت اندشه ته بل ذکر غلی س البرکت مع اکابرکم برکات ته سم مشرونو کې درکې د کوم مشرون مسیدي استادون شو علما شو ائمه کبار اجل محدثین دو کې برکت شته ده اندشه کور مشرونو کې برکت شته ده کشرون دی هغه ځای نشینی ول صحیح ده کنه البرکت مع اکابرکم دا خبره معنی باب اذا قال رب الارض کله سدي زمکه ولا مالک شیختان وی رب الارض نه خدای پاک نه د مراده د ځکه سید هغه رب الارض د نور مجازي خواندون مراد دي یو سړی د بل سړی ته ویل سو اقرک تو بس دی بنه برقرار ساته ما قرک الله سپر خدای پاک ته برقرار وساتل سم نه بس پر ژوند بس کو بسرخه ولا مسکر جل المعلومه د سیوتنه سدي ټیمه پر د زمکه دیر کون سیدا بس کارای مړه سوپر وی کنه کارای د سیوته ویلو فهما علی ترازویهما دا دوه کسانو پاندې خپل رضا بن شمارل شي دي کې د چوک غوتی ما وای سیدا بس سوپر دی کاری چې ختن سره خپل منجی سیدا سوره سرا کې یخی ممیلا مغوره د سره زمکه کاری شیوم د تقسیمي وبي قال حدثنا احمد بن المقداد قال حدثنا فوزيل بن سليمان قال حدثنا موسى قال اخبرني نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وقال عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج قال حدثني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب عمر رضي الله تعالى عنه أجل اليهود والنصارى من أرض الحجاز د حجاز د مکه مکرمه مدینه د سګرچا پر کوم علاقې د نجد نوان ساتهامه پرې اندسې د جده وغیره علاقونه ونه سیکانه د کوم علاقې د دوته جزیره العرب یل شي حجاز نو تل شي دی علاقې نه عمر صاحب يهود او نصارا انګريزون وغیره کوم خالصو مخکینی دا ځنه ترړول یو ځای ګټ اوټ یا هسه وکان رسول الله صلی الله علیه وسلم لما ظهر على خیبر او کله په مسند دی خیبر علاقې باندې غالب شول اراد خراج اليهود منها نسی وخت له د يهودونو خراج مراج شکی اراد اخراج اليهود منها وي خصوص د يهود دی لکه نو بس سیده وكانت الارض د خیبر لكم ازمک وحين ظهر عليها سکله دی باندې پیغمبر سم غالب شول لله ولرسول وللمسلمین دا خدي مسلمانانو د پیغمبر او د الله شو کنه غنیمت شو فاراد اخراج اليهود منها پیغمبر سمیل سدي زنا وازای سیده خو يهود دا ویل چې فسالت اليهود يهودونه غختنه وکدر خوست او رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر سره سلی یقرهم بها مو اندزی باندې برقرار وساته مو دې کې زما کې خې کارل شخه په پیګ د زما کې مبالغه دی مو به تستنی مدیر کو کنه کوم پاسل شون پیدا کیږي علی ان یکفو عملها چې دی ولا کارونه ارشب مو کو ولا هم نسب سمر نیم شابه تدیر کو زما کې به تاسو د متخ نه مليږي کنه خو صرف فائدې د پاره راکې سار خې نه درکم پیدا درکم خالی دی باندې پوي وقال لهم رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم نقركم بها على ذلك ما شئنا سپری مخاخه اندیزی کې متوسو وسو بس انده کارونه کوي متبنی ملګری نم بتوسته تو سبو خدای کور روان کړي مو با فقروا بها لما غټه پر دا برقرار ستلو وو حتی اجلاهم عمر تر دې پر عمر سیب دی لکه نه به وبسل الی تیما لکی تو اریحا لکی ته وبسل دې ته تو سوسای بس دې نه لری شي ځکه تو شکای شر وغیرہ شروع کړ د غوزینه کې گاډ واټ کارونه کوي دا شامل کی ته نږدې لکی د تیما اریحا باب ما كان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم دا په دې مبارک یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم صحابه حضرت کنه یواسی بعضهم بعضا زانو بزانو سره همدردی کوله هم درد منه یو درد کېدل تو درد مو درد تو درد یو بل بنی خوږی کی د اردو کې شي همدردی پربی کې تل شي مواسات د صحابه وی بل سره هم در غم خوري کوله یو بل غم به خوړلو په زراعت په د کرندې کې وسمر میوي کې بل تبیا ور کوله خپل بتوله نه خوړله وبي قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا الاوزاعي عن ابن نجاشي دشت ټکیل شي مولا رافع بن خديج قال سمعت رافع بن خديج بن رافع عن عمه دی غترنه تر دي چوک ده زهير بن رافع زهير نه ده ټک زهير
قال زهير صاحب مختصي لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن امر كان بنا رافقا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې داسې کور نه مانی کړي کنه څنګه مو سره و مخکې کانه بنا رافقا څه معنی ده موږ یو کور راکیو یا موږ یو شاعر راکیو قلت موتس ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو حق پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه حق دي قال غول صدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم پر پیغمبر سم زرا وختل قال بمن تاسو کو ما تصنعون بمحاقلكم د خپل پټای زما کومه تو شیشه کوي محاقل مزارع پټای تل شي د خپل فاصل مد وغیرہ شیون دي دوسره تو شیشه کوي څه طریقه مده قلت متل سنواجرها على الربيع سدمت شکو خالکو ته په اجاره بنویر کو وعلى الاوسك اندشه ته چوته وسک ولګور کی من التمر والشعير قال لكم صلاه فولو د شته ما کوي ازرعوها کرای وازرعوها بلتا ور کوي سکری او امسکو هي خپل بنه د شای ستای زون سره خپل حفاظت کوي قال رافیل سے قلت سمعا وطاعه بس خپل سکری به خاصی پیدا د خپل شوا کې زون ته صدقه کې ورستا کبه بل تدویر کا دوی واسطه کا شول صاحب نه شکی پیدا به خالد تبر کی شی پیدا وی دربی ټکی په معنی ون پېښ سورلی تل سید ایو مسمنه بل تیر کولیا على الربيع نشمر د ربع مراد سولرا میسی تل شټیکشا سولرا میسی بن بدویر کول به تل سنه د سیما کوي بس ټول ور کوي ساروی خانه توستبر کی غاټه نه په دیر کوي وبي قال حدثنا عبد الله بن موسى قال حدثنا لوزيان عن جابر قال كان يزرعونها دا صحابه د زمکه بکرل بالثلث کله په دریم بني والربع کله سولرا بني والنصف کله په نیمه بني فقال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر څخه دینه خاطر کده توخای من كانت له ارض کچزمکی پټای وشيون وسره فليزرعها یا خو دې په خپل بنې ټوله وکړي او ليمنحها یا بلته د اصل سارویر کې نور به د زمکه دی وي فغبر کې شيون کری ځون ته مکمل پیدا ځون تسلی یا کو سره پنیمه کې غدي بیا سیدا فإن لم يفعل کبه د سنه کې فلم سکر ځون ته د خپل زمکه ځون ته باند وستی په خپل دی کوي وقال الربيع بن نافع دا شوك دا ابو توبه صاحب دا قال حدثنا معاويه عن يحيى عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له ارض فليزرعها او ليمنحها اخاه خپل ورته دی ور کې پاین ابا کا به د سینه کول غوړیا فلم سکر ز خپل زمکه د باندې ستی بز سیمایر کوي په د سولرم مولمو ورسته به ور کې جواز روغللو او بي قال حدثنا قبيصه قال حدثنا سفيان عن عمر قال دیت ذکرته لتوس د رافی ول حدیث مې پر کې توس بن کیسان صاحب ته ذکر کړلو فقال غل سيزرعو دا ټکا یزرعو دا سبل شو تیویر کی کارالې د پاره قال ابن عباس بي ان النبي صلى الله عليه وسلم لم ينهى عنه دینه پیغمبر سنت د معنا کړي ولکن قال د سیلی کنا سکا چوک چوتا پرازما کیر کې ځون ته کاران ورزما کبي مو ټوله پیدا توي دا خبره ده ولکن قال خود سې کیلو ايامنا احدكم اخاه کته سکی سره ټول ازما قبل تیر کی ورور ته خیر له دا ډیره خادمین ایا خود شی ان معلوما سانت شی بدلاره خلی اسه سره خلی وبي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن ايوب عن نافع ان ابن عمر كان يكرم مزارعه ابن عمر سے خپل پټي خلکو ته کرای بن ورکول على عهد النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر اسلام زمانه کو ابي بکر عمر عثمان دغه زمانه کنه چې توسط من امارت معاويه د معاویه رضی امارت زمانه کې شروع کې صدر نه شروع ثم حدث بدیت حدیث بیان شو عن رفیع بن خدیج صاحب طرفنا ان النبي صلی الله علیه وسلم نهى عن كراء المزارع پیغمبر سن دی پټای کرای ورکول نه مانه کړ د پده حبیب ابن عمر الی رفیع ابن عمر صاحب زدا خبرول د ډایرک رفیع صاحب ته لوړ ته پوسی ونه کول زدا خبره اختیار ده نو دې سو ذهب ته ما او زاب لوړل سره چو سره لوړل ابن عمر سره چوک دی چې زو سره لوړل چوک دی ای دځ کی چوکې چې زو سره لوړ نافي سیب یې کنه پوس لیکل عن نافع ان ابن عمر سیدا نافي سیب دی فساله غونه تاسو کو دی رافي ناصر سم مساله ده فقال غلسنا النبي صلى الله عليه وسلم عن كراء المزار دین خمنه کړی ده فقال ابن عمر قد علمت تو خافاته سأن كنا نكري مزارعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم سو پیغمبر سن زمانه کې موندا کرونه کول به څنګه ایمان ده بما على الاربعاء پسلورامي سی بني وشي من التبن اندشه تبوز بمالا ګر کول سیدا کوم ټمټي ممټي سوزي پاسل واخش ول تبن چشتل شي بوز تل شي سیدا وبي قال حدثني يحيى بن بكير قال حدثنا ليس نكيل عن ابن شهاب قال اخبرني سالم ان عبد الله بن عمر قال كنت اعلم
في عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الارض تقرا ثم خشي عبد الله بیا عبد الله صاحب ته خاطره شوه څه داسې نه یکون النبي صلی الله علیه وسلم قد حدث فی ذلک شیئا کیدای شي پیغمبر صلی په باره کې نوې خبره کړي قد حدث فی ذلک شیئا څه معنا ده نوې خبرې کړي وي لم يكن علمو کیدای شي هغه ته پاته نه فترک کرا الارض وي هغه نه بعد ابن عمر صاحب د ځمکې کرایي ورکول مان کړل نه کرایي باندې چوته ځمکې نه ورکول کیدای شي پیغمبر سمانی کړي خو مته پاته نه ګناه کې بوغ ورزه